اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. څنګه تاسو پته ده د ایبټ آباد عدالت حکم جاری کو چې یاره الیکشن دی د روجې له وروسته شي، نو پته نه وي چې کیس چا وړی دی. خو کله ناکله عدالت هم داسې عجیبه غونده کې فیصلې وکړي چې خو بس عدالت دی، ځکه چې عدالت به خامخا چا چې کیس وړی هغه به ورته ایویډنس او داسې هغه به ورته ښودي چې هلته مسله ده، چې یاره دلته یخني دغه دغه باندې غرونو علاقو باندې او خلک تلی ښکته نقل مرګانی کړی ده، او بیرته چې هغه راشي نو بیا به دغه وکړي دا الیکشن به وشي. نو په کار خدا ده چې یاره چې کمې لرې علاقې دي پای کې د الیکشن نه کوي، خیر دی د غرونو په علاقو کې کمو کې چې واورې پرتې دي او خلک تلی ښکته پنجاب ته یو ځای ته او بل ځای ته، نو نا کم نور علاقې چې دي ده دیخوا ګرمې علاقې، تیمرګره شوه، دیر شو، سواد شو، اپر دیر شو، لور دیر شو، بټهیل شوه، نو چې په دې کې خو دې وشي که نه نور دنیا علاقې دي. نو زمونږ دا دغه دی چې اپوزیشن ته چې هغو ته حکومت ته حاصل کر الیکشن کمیشن ته چې هغو دې سپریم کورټ ته دغه ته لاړه چې یاره مونږ دغه کوو د چې په دې باندې سپریم کورټ ته ځو، سپریم کورټ دې چې الیکشن ملتوي نه کی مخکې نه کی کم پیکس ټیم نه الیکشن کمیشن چې کم ته ټیم خو دې 7 تاریخ له والے 11 پورې کاغذونه دي او 27 مارچ باندې دغه دی. نو خیر ده که چا ته تکلیف وي او د هغوی د غرونو علاقو کې هغو دې نه کوي، هغه ذلې دې دې وباسي په هغو کې دې نه کوي، او نور چې کم دغه دي د ګرمې علاقې دي او اوس موسم خر دی، موسم برابر دی او په مارچ کې اوبه بیخي برابر دي، نو په هغې کې دې وکړي او چې الیکشن دې ملتوي نه شي. الیکشن په کار دی په 27 مارچ باندې، ځکه چې سرگرمی دی او هر چا خپل کمپین او دغه چالو کړي، جلسې سټارټ دي، نو داسې اقدام رکاول دا صرف د حکومت د دغه لاندې کېږي، نور خو داسې څوک نه شي رکاولی چې یاره اوس طبیعت او دا بند کړي چې یاره دا دې رکاو شي. نو په دې نورو ضلعو کې بیلولی شوی دی، نورو ضلعو کې او د دغه له سخته یخني وه باجوړ کې او په دغه نورو علاقو کې تاسو وګورئ چې هلته شوي دي، په باجوړ کې ټول له سخته یخني هلته وه، په کمر سر کې او په دغه کې، نو په کار چې هلته ملتوي شوی دی. نو الیکشن په کار دی چې الیکشن کمیشن چې کوم تاریخ مقرر کړی دی په دې باندې په کار دی سپریم کورټ فیصله واورېږي چې هر الیکشن دې وکړي شي، ملتوي کول نه دي په کار.